چې دا زمون خو دا هله تاسو ولې د پدې لار باندې او د ټول باجوړ مولي ته بیا خاص کا زمون د کلی مولي ته نو زما دا دغه چې د خپل کلی د پاره دا جنکل دي دا ټول تعلیم نه محروم دي او بس دا د پنځمه پور دغه چې سکول دی ام نسیا پکې او یا نه او ډیره دغه ده نو بس اوس دا دغه مونږ وکړو چې مونږ خپل کلی کې سکولونه وکړو او د صحت لپاره کوشش وکړو او تعلیم مخکې بوځو او بس زمونږ دغه مسلې دي د دې کلي نو د اوبو مسلې دي دا منګي د خوړو نه نه راوړلی کېږي او د غرونو نه دغه راځي نو چې دې ورته لږ سهولتونه دغه شي وشي نو راغلی چې ستاسو دپاره راغلی او زموږ د خپلې د کلي د حالاتو دپاره راغلی او چې ستاسو مونږ له وټ راغلی نو بس بیا نور کارونه زموږ دي چې مونږ به راستاسو دپاره کوو.